بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. د افغانستان اسلامي امارت له پاکستان هیواد ته د افغانانو د پانګو او شتمنیو د رالیږدولو په موخه د یوې کمیټې له جوړېدو خبر ورکوي. د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد وایي دغه کمیټه به له پاکستانه د افغانانو د شتمنیو د رالیږدولو په برخو کې لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي اسلامي امارت دې له پاکستان سره په ګډه پر داسې یوې کړنلارې کار وکړي چې ورسره افغانان په اسانۍ سره خپلې شتمنۍ هیواد ته راولېږدوي. د افغانستان پاکستان سوداګرۍ د ګډې خونې د معلوماتو له مخې په پاکستان کې میشته افغانانو په دغه هیواد کې په بیلابیلو برخو کې 3 میلیارده ډالره پانګونه کړې ده. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو ستړي مشئ، وخت مو په خیر. هیله من یم چې جوړ او روغ اوسئ. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دمګړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن پر همدغه موضوع باندې بحث کوو چې د بحث لپاره راسره د ټلیفون پر لیکه د سیاسي چارو کارپو محمد شفیق حقپال میلمه دی چې په اړوند موضوع به ورسره خبرې ولرو. تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. حقپال صاحب، تاسو ته هرکلی او خراغلاس کور ودان، چې وخت مو راکړی دی. اقدام خو ډېر نیک اقدام ده. ما چې اورېدلي چې هلته پاتې شوي ولې هغوی د بانکونو له لارې کېدی شي چې دا را انتقال کړي خپلې دغه شتمنۍ. واقعا چې پاکستان هېواد په تېره کې کله چې هلته مهاجر لاړ او وروسته افغانستان کې سهولتونه هم راغله، خو مهاجر اکثرو زړه ښه نه کړه چې دې خوا ته راشي. دلیل یې هم دا و، له اقتصادي ستونزو له کبله هلته دوی سرمایه ګذاري کړې وه، پانګه اچولې وه، ډېر کارونه یې درلودل، کاروبار یې درلودل. پاکستان هېواد هم دې ته خوشحاله و چې افغاني پانګوال هلته اوسي او هلته سرمایه خپلې وچلوي تر څو پاکستان اقتصاد ته مرسته وکولی شي. اوس چې پاکستان هېواد د څه ملحوظاتو له کبله غواړي مهاجر دې خوا ته راولېږي، اوس هم هغه کسان چې پیسې لري، سرمایه لري، هلته غټ غټ کاروبار لري، پاکستان هېواد هغوی نه رالېږي. یوازې هغه مظلوم بیچاره خلک دې خوا ته رالېږي چې هغوی کومه غټې سرمایه او پانګې هم لري، حتی هغه لږ پانګې هم که لري هغه هم وایي ترې اخلي. مګر بیا هم دوی کولی شي چې د بانکونو له لارې خپلې پانګې راولېږدوي. او دغه مهاجرو باید له پخوا نه دا کار کړی وای، خپلې پانګې افغانستان ته رالېږلې وای. افغانستان په دوی حق لري. افغانستان داسې یو هېواد ده چې اوس اقتصادي نگاه ده او اقتصادي اړخه کله چې بهرنۍ مرستې پرې ختمېږي نو د خپلو هېوادوالو که هغه پاکستان کې دي، ایران کې دي، دوبۍ کې دي، اروپا کې دي، هر چېرې کې دي، د دې پانګو ته اړتیا لري چې باید دغه پانګې افغانستان ته راولېږدول شي. زما په نظر اسلامي امارت نه یوازې باید چې د پاکستان راستنېدونکو هېوادوالو ته کمیسیون جوړ کړي، بلکې ټولو هغو هېوادوالو ته چې په بهر کې دي اوس غواړي چې افغانستان ته راشي د دوی د پانګو د ښه استفادې لپاره او دوی ته د کاروبار د برابرولو لپاره، دوی ته د امنیت د ساتلو لپاره او د ګڼو هغو ستونزو د چې دوی لري د هوارولو لپاره لازم اقدامات په دې اړوند وکړي. دا ښه اقدام ده او نیک اقدام ده او قانوني اصولي اقدام ده او بالاخره داسې اقدام باید شوی وای تر څو زموږ مهاجر هېوادوال مطمئن شي چې خپلې پانګې را نقل کړي او هغه هېوادوال چې لا تر اوسه یې خپلې پانګې را نه دي نقل کړي هغوی هم وهڅول شي چې افغانستان ته خپلې پانګې را انتقال کړي. بله قدرمن حقپال صاحب، ستاسو په اند باندې همدغه کمیټه چې اوس تازه جوړه شوې د اسلامي امارت له لورې دا به څومره ګټوره تمامه شي؟ لکه مخکې مې چې ویلي سل په سلو ګټوره ځکه تمامېږي چې یو خو به د پانګوالو په منځ کې همانګي رامنځته کړي، بل به د پانګوالو ستونزې حل کړي د دولت سره. کمیسیون به د دوی ستونزې واوري، د دوی مشکلات به واوري او د حل لارې به د دولتي مسؤلینو وګونو ته ورسي او دا لارې چارې به ورته سهولت مساعد کړي. مثلا پانګوال چې کله افغانستان ته راځي نو خامخا به دوی یا فابریکه جوړوي یا به کوم تجارتي کاروبار کوي یا به تولیدي کاروبار کوي یا په زراعتي کرنیزه برخه کې کاروبار کوي. دلته ګڼې ستونزې، قانوني ستونزې وجود لري ځکه دوی ډېر وخت بهر له هېواد نه پاتې شوي. کله چې دوی دلته راځي نو د دوی هغه مسکن چې هلته پکې اوسېږي، د دوی د برېښنا د تامین مسایل، د دوی د مالیاتو عایداتو مسایل، دغه ټول هغه مسایل دي چې د دوی لپاره د لارې د هوارولو او د قانون ښودلو په اړوند دغه کمیسیون باید دوی سره مرسته وکړي تر څو هغه هېوادوال چې تر اوسه په بهر پاتې دي او هلته یې خپل قانوني کارونه، تجارتي او پانګوالي کارونه مخکې بولي دي، دلته په افغانستان کې له ستونزو سره تبر د
کی چې ترڅو په ډېر آرام فضا کې سهولت فضا کې دوی راوړي خپلې پانګې دلته را نقل کړي. البته دغه کمیټه باید یو بل کار هم وکړي او ګټه یې ټولو افغانانو ته رسېږي، هغه دا ده چې نور پانګوال چې په بهر کې دي په نورو هېوادونو کې هغوی هم وهڅوي د اعلاناتو له لارې، د رسنیو له لارې، دوی ته د تشویقي مکتوبونو له لارې او له غټو مسؤلینو سره د امارت اسلامي دوی سره د اړیکو له لارې هغوی وهڅوي چې افغانستان ته راشي او د دوی ستونزې دلته باید په مکمل ډول حل کړي، لکه مخکې چې لکه د امنیت په اړوند، د مسکن په اړوند، د برېښنا په اړوند، د مالیاتو په اړوند او په بېلابېلو برخو کې د دوی ستونزو ته رسېدګي وکړي. دا نیک اقدام ده، ښه اقدام ده او ډېر ګټور اقدام ده انشاءالله. بله حقپال سي محترم، تاسو مخکې په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې پاکستان هېواد هغه افغانان چې ډېره شتمني لري بیا په پاکستان هېواد کې ډېره لویه پانګونه کړې ده هغوی نه راباسي هېواد ته. غواړم وپوښتم دغه افغانان چې کمې شتمنۍ لري یا کمه پانګه لري د دوی څخه دغه کمه شتمني ولې اخیستې ده؟ مخکې تاسو ته عرض کړم چې پاکستان هېواد خپلې اقتصادي ګټې بولي، هغوی کوم خاص علاقمندي افغانو مهاجرو ته نه لري. کله چې پخوا د جګړو وخت و هم دوی د همدې لپاره مهاجر منل چې دوی سره بهرنۍ مرستې کېدلې، نړیوالې مرستې کېدلې له مهاجرینو سره، ملګرو ملتو، نورو لویدیځو هېوادو او بېلابېلو پانګوالو عربي هېوادو د مهاجرینو سره مرستې کولې او دغه مرستې زیاتره د پاکستان دولت ته متاسفانه ورتلې. تاسو وګورئ چې د پاکستان دولت وروسته چې افغان مهاجر هلته ورغله دوی د اټومي بم چښتنان شوله. دغه راز زه هم مهاجر سوی یم. په لومړیو وختو کې موږ چې اورېدل د پاکستان اقتصادي وضعیت، سړکونه، پلونه، لارې، هغه چې موږ اورېدل چې ډېر ابتدایي حالت کې و، خو وروسته کله چې مهاجر هلته ورغلي د پاکستان اقتصاد یو دم سره وده کړې. دغه راز هغه وسلې به چې مجاهدینو ته ورکول کېدلې په هغه وخت کې، هغه وسلې، اصلي وسلې به دوی خپلو پوځیانو ته ورکول، ځکه د کنټرول یو جدي سیستم هلته وجود نه درلود. نو پاکستان هېواد پرته له شکه چې د افغان مهاجرو پانګې ته محتاج و او دوی منظمه برنامه د دې لپاره درلودله، د دوی پانګې په کار اچولې، دوی نه مالیات اخیستل، د دوی کورونه په کرایه ورکول کېدل، د دوی ډېر زیات اقتصاد افغاني مهاجرو باندې هلته ولاړ و، چې ځکه د پاکستان په بېلابېلو ایالتو کې او په بېلابېلو ولایتونو کې دغه افغاني مهاجر چې له دې جنې افغانستانه یې پانګې ځان سره وړې وې هلته یې په کار اچولې وې، او د بېوزلو مهاجرینو له لارې چې په کمپونو کې اوسېدل هم پاکستان خپلې ګټې کولې. نو اوس چې هغه ضعیف پانګوال دې خواته رالېږي پاکستان هېواد ته، په تېر ځکه د پاکستان اقتصاد اوس ډېر مخ په ځوړ روان ده، تاسو پاکستاني کلدار وګورئ ارزښت یې بېخي له لاسه ورکړی د نظر د سیمو د هېوادونو د کرنسۍ په مقابل کې او د ډالر په مقابل کې. دوی اوس له سختو اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي او ملګري ملتونه هم د مهاجرو په اړوند د دوی سره خاصه مرسته نه کوي. دغه راز دوی امنیتي ستونزې هم بهانه کوي چې ګواکې د افغان مهاجرو سره دلته په پاکستان کې امنیتي ستونزې پیدا شي. ولې اصلي خبر دا ده مهاجر خواته له 40-50 کالونه اوسي، اصلي ستونزه هر هېواد د خپل هېواد ګټې ګوري. نو دغه ضعیف پانګوال چې دوی راباسي او پانګې هلته ساتي، ګرته دوی ویلي دي چې موږ پانګې په یو تاریخ بېرته لېږدوو، او زه خو فکر کوم چې دا د غټ ظلم هم د افغانو افغانانو سره ده چې هغه بېچارهګان په مهاجرت کې یو څه کمه پانګه هم چې لري او هغه هم په کلدارو چې ارزښت یې ډېر اخیست سوی هغه هم ترې اخلي. دا به ډېره غټه ستونزه افغانو مهاجرو ته وي. او نو ښه لاره یې دا ده، زما مشوره اسلامي امارت دا ده چې د غټو مسؤلینو په سویه د دولتي مذاکراتو له لارې دغه ستونزه حل کړي، او پرې نه دي چې د پاکستان هېواد د افغان مهاجرینو پانګې ځان ته وسپموي او دوی سره یې نه کړي چې دوی دلته خپل کاروبار پرې جوړ کړي او دغه پانګه بېرته افغانستان ته راشي. بله ډېره مننه حقپال صاحب. د افغانستان ملي راډیو درنه اورېدونکو، یوه لنډه د ماخلو له دمې وروسته بېرته ګرځو، زموږ بحث به دوام لري. ملي راډیو د ملت رسا 105.2 FM. سلور دیرش 34 سلور دیرش سلور دیرش پراونه برنامه 34
گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. در اوریدونکو و مسئولین سره خبرتری در برنامه 34 چلور دیرش خبرونه و چلور دیرش خبرونه کی رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ. برنامه رادیو صدای مردم ستاسو ورځنۍ ستونزو ته رسیدنه او د حل لارې لټون کې خبرونه، رسیدگی با مشکلات شما در برنامه رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ. ملی رادیو د ولسونو د زړونو رادیو. بیا هم خره خلاص قدرمن اوریدونکو، تاسو زموږ غږ د افغانستان لمیلی رادیو څخه اوري. په نن خبرونه کې را سره محمد شفیق حقپال د سیاسي چارو کارپو د ټلیفون په لیکه وصل دی او بحث مو مخکې هم وکړ. اسلامي امارت له پاکستان هیواد ته د افغانانو د پانګو او شتمنیو د رالیږدولو په موخه د یوې کمیټې له جوړېدو خبر ورکوي. پر همدغه موضوع باندې بحث لرو. حقپال صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې د بهرنیو مرستو خبره وکړله. زه غواړم وپوښتم، بهرنۍ مرستې چې له پاکستان هیواد سره کېدلې، څه له هیوادونو او څه هم له نړیوالو سازمانونو څخه، پاکستان هیواد بیا ولې د افغان کډوالو د ویستلو بهیر پیل کړ په داسې حال کې چې نړیوالو سازمانونو د همدغه افغان مهاجرینو په تړاو ورسره مرستې کولې؟ که په دې وروستیو کې ورسره مرستې نه کېدې، دلیل یې څه و؟ زه فکر کوم یو خو دغه مرستې کمې شوې. نړیوالو دا څه ویلې چې افغانستان کې اوس وضعیت ښه ده، نو باید دغه افغان مهاجر بیرته لاړ چې خپل هیواد ته مرستې په پاکستان کمې کړې وې. او زیات عامل یې پاکستان چې دا ادا کوي چې دوی ته امنیتي ستونزې پیدا کېږي. خو زه فکر نه کوم چې امنیتي ستونزو کې څه رقم چې اسلامي امارات مسؤلین هم ویلي افغانانو به هلته څه خاص رول درلود. مشکل خپله په پاکستان کې ده چې خپله پاکستان باید دا مشکلات حل کړي. افغانان خو نو له خو ګوتې هر وخت هر څوک هر هیواد نیسي، دغه اوس هم دوی افغانان مجبور لیدلي. خو یو نقطه زه عرض کړم خپل هیوادوالو ته، څوک چې زموږ غږ اوري، د افغان مهاجرینو راتک افغانستان ته باید د افغانستان خپل پلان هم وي. یعنی مونږ ته ډېر په ګټه ده چې زموږ هیوادوال بېرته خپل وطن ته راشي. دا ځکه چې یو به زموږ بېرته خپل اقتصاد پیا باد شي، بل به تشه د هغو کسانو ډکه شي چې په دې وروستیو کې له افغانستانه تللي دي او پښې یې سپکې کړي دي. زموږ که ځوانان دي، که مشران دي، که تحصیل زده کړي، یعنی فراز مغزونو یو څه مخبرین ویل چې که چېرې زده کړیال کسان زموږ هیواد ته بېرته راستانه شي، زموږ بشري قوه بېرته افغانستان ته راشي، حتی زموږ مېرمنې، زموږ مشران، زموږ سپینګیري، بېرته دې هیواد خلک دي، زموږ فرهنګ به پیا باد شي. تاسو ګورئ نن ورځ اروپا، امریکا، استرالیا او کاناډا ډېر، حتی اروپا دغه نن پرون څه موده مخکې په خبرونه کړه چې جرمني هیواد کې هلته صنعتي متخصصین ډېر کم شوي دي، مجبوره دي چې له بهر نه دا راوارد کړي. په کاناډا کې نفوس د دې ایجاب نه کوي چې د دوی ټول مشکلات ورته حل کړي. دوی د مهاجرو سلسلې ته قوت ورکړی، ډېر مهاجر په خپل هیواد کې مني، ځکه هلته ساحه ډېره زیاته ده او نفوس پکې کم ده. دغه راز استرالیا او نور هیوادونه. نو مونږ افغانستان هم نظر زموږ مساحت ته زموږ نفوس کم ده. تاسو که په پرتله کې پاکستان تقریبا یو نیم چند دی افغانستان مساحت لري، خو نفوس یې تقریبا لس برابره د افغانستان نفوس ده. نو مونږ ته دغه قشر د مهاجرینو چې بالاخره یو وخت کې افغانستان ته راشي باید اوس راشي. ګرته مونږ اقتصادي ستونزې لرو، مشکلات لرو، ولې باید یو وخت کې حل کړو؟ یو وخت کې راشي، له دې حالت نه اوس ښه حالت ده چې نور افغانستان ته نه شي راتلی. افغان دولت باید په دې هکړه ډېر کوشش وکړي. بهرنۍ مرستې باید افغانستان ته راجلب شي، د مهاجرینو په اړوند په بېلابېلو بڼو، او که هېڅ هم راجلب نه شي، دغه خپله مالیه چې د افغانستان دولت د دغو بهرنیو تجارانو، پانګوالو او د هیوادوالو له پانګو اخلي، دا هم بېرته کفایت کوي چې بېرته افغانانو ته غټه مرسته وکړي. نو زه فکر کوم چې باید مهاجر بېرته افغانستان ته راشي او بېرته خپل هیواد پرې آباد شي. او تاسو د سوال په هکله مشخصا باید ووایم چې بهرنۍ مرستې په پاکستان
پاکستان باندې اوس کمی شوی ځکه دوی افغان مهاجر اوس راباسي کنه دوی خو والدلی و چې ښې شیدې ورکولې نو اوس دغه مرستې پرې کمی شوي نو ځکه هم پاکستان دې ته زړه نه ښه کوي چې نور افغانان هلته ډېر وساتي. بله حقپال سي محترم، د سوداګرۍ او پانګونې خونه و اسلامي امارات د پاکستان سره په ګډه پر داسې یوې کړنلارې کار وکړي چې ورسره افغانان په اسانۍ سره خپل شتمنۍ هیواد ته راولېږدوي، ستاسو په اند دغه کړنلاره څه ډول باید ترسره شي؟ زه خو فکر کوم چې پاکستان به هېڅکله زړه ښه نه کړي چې زموږ پانګه بېرته افغانستان ته رانقل شي او د که څومره مذاکرات هم ورسره وشي ځکه هغوی خپله ګټه ګوري. ځان به اوس خبر لرم چې زموږ په ډېر په دې قومي په سلسله زموږ هزاربوس قوم هلته پروت ده، ډېر ګنډ نفوس هم لري او زیاته پانګه هم لري، خو هغوی بېرته هېواد ته نه راستنېږي او نه راسه هغوی ته دایمي کارتونه ورکړي، حتی پاکستانی شناختي کارتونه یې ورکړي دي، دې لپاره چې دوی یا نور ګنډ پانګوالي دي، دوی پانګې هلته کارونه کوي، دا د پاکستان په ګټه تمامېږي. هغوی پخوا نه افغانستان نه ډېرې پانګې هلته انتقال کړي، نو زه فکر نه کوم پاکستان دې ته زړه ښه کړي چې غټ پانګوال زموږ هېواد ته راولېږي، بلکې همدا بې وزلې هېوادوال به بیا هم رالېږي. خو ښه ده چې په دې اړوند که نه کېږي په نورو برخو کې دې د تفاهم په قسم باید کمیټه جوړه سي تر څو په ډېر مرحله ییزه توګه د مهاجر بېرته افغانستان ته رانقل شي. دغه اوس نقل یې زه فکر کوم په دې سړه هوا کې چې دوی هلته د تودو هوا سره روږدي دي او دلته افغانستان کې هوا سړه ده او ورځ په ورځ سړېږي، د دې رانتقال دلته چې د مسکن ستونزه هم راپیدا کوي، اقتصادي ستونزه هم، د کاروبار ستونزې هم راپیدا کوي. په دغه ډول انتقال یې د مهاجرینو سره هم ظلم ده، افغانانو سره هم ظلم ده، افغانستان سره هم ظلم ده، او دا به د پاکستان د هېواد هغه همکاري چې په دې 45 کلونو کې له موږ سره کړې تر سوال لاندې راولي. او هغه د دوه اسلامي هېوادونه دي او د پاکستان ولس نه موږ واقعا چې راځي، موږ سره ډېرې مرستې په تېرو وختو کې له مهاجرینو له افغانانو سره کړي، خو له دولت نه هغه وخت هم ناراضه وو اوس هم ناراضه یو. هغوی یوازې خپلې ګټې لیدلې، هغوی یوازې خپلې سیاسي ګټې کوي چې خدای دې ورته هدایت وکړي، ځکه هغه اسلام خدا حکم کوي چې مسلمان چې هر ځای کې سره ورونه دي، که هغه په هر هېواد پورې اړوند دي. هغه علامه اقبال چې لاهورۍ چې د هغوی شاعر هم دمدا وایي هر جا زمین ماست که ملکې خدای ماست، هر چېرته زمونږ ځکه ده چې زمونږ د خدای ملک ده. او اسلام هم مرض نه لري، ځکه الله پاک وایي انما المؤمنون اخوة، مسلمانان او مؤمنان ټول سره ورونه دي. نو دا چې دوی دغه اسلامي ورورګلوي نه مراته دا د خدای دوی ته هدایت وکړي، خو پاتې له اسلامي ولس دی پاکستان مونږ خوشحاله یو، مونږ راضي یو. نو اوس باید دغه مهاجر افغانستان ته رانقل شي او دغه کمیټه باید داسې کار وکړي که نوې کمیټه جوړېږي چې دغه ستونزې حل کړي، له پاکستان هېواد سره وغږېږي په مرحله ییزه توګه، یو کال دوه کال درې کال په موده کې له ملګرو ملتو سره د مهاجرت سازمان سره په تفاهم کې او نورو سترو هېوادونو مرسته کوونکو هېوادونو سره په تفاهم کې د مهاجر افغانستان ته رانقل شي. دا به ښه لارې تر دې چې د افغانستان لپاره هم بوچي خلکو ته هم ستونزې پیدا شي. همدا اوس په هر جومات کې په مهاجرو ته چنده ټولېږي، خلک ډېر پریشانه هم دي د دوی په اړوند، ځکه دوی ماشومان دوی ښځې هلته هغه عکسو کې رسنیو کې اجتماعي رسنیو کې تلویزیون مطبوعاتو کې ښکاري چې ښځې ماشومان په ډېر بې وزلي حالات په ډېر مشکل حالات کې فلسطین کې که اوس مهاجر ځي خو هلته جنګ و جګړه ده، اسرائیل ته عبده کړې ده، نو په افغانستان ته ولې په داسې شکل سره مهاجر راولېږل شي؟ دلته خو لا جګړه هم نشته، په تفاهم سره د دواړو جوانبو په همکارۍ سره د دولتي او نړیوالو سازمانونو په همکارۍ سره دا مهاجر باید دلته رانقل شي، دا یې بهترینه لار ده. بله قدرمن حقپال صاحب، په پاکستان کې میشتو افغانانو په بیلابیلو برخو کې 3 میلیارد ډالر پانګونه کړې ده، که چیرته دغه پانګونه افغانستان ته انتقال شي، ستاسو پر اند باندې د افغانستان پر اقتصادي وضعیت څومره تاثیر کولای شي؟ اول خو دغه رقم چې لیکل شوی زه ډېر موافق نه یم، د افغانانو پانګه هلته زښته ډېره ده، 3 میلیارد خو چاته ده، هلته د کراچۍ بازار دغه پېښور بازارونه کارخانو بیلابیل ساحو کې زموږ غټ غټ سرمایه ګزاران هلته اوس هم میشت دي او دوی هلته پخواني کار، ځکه 45 کاله هلته افغانان اوسېدلي. دا رقم به ډېر اوچت دي، فکر کوم ډېر به دقیق نه وي. ولې د دې را انتقال که په رښتینې توګه را انتقال شي، او خو زه پکې بیا هم شک لرم چې دا به انتقال شي که به نه شي، افغانستان ته به یې ډېره ګټه وي. یو خو به خلک په کار بېکاري کچه دلته ډېره راټیټه شي،
او دلته به فابریکې جوړې شي، دلته به هغه زموږ اوس د قوشتېپې په کانال باندې کار کېږي، هلته ډېرې مځکې دي چې باید خلکو ته ورکړل شي، هغه آبادې کا. نور موږ غرونه لرو، معادن لرو، ډېرې زمینه د کارونه لرو چې سرمایه ګذارۍ ته ضرورت لري، او د پانګې اچونې له لارې موږ کولی شو چې خپل پانګې دلته زیاتې کړو، دولت ته ګټه ورسېږي، د خلکو اقتصاد سره ښه شي، زموږ زراعتي ځمکې آبادې شي، زموږ کانونه راوایستل شي، زموږ په تولیدي برخو کې کارونه وشي. په رښتینې توګه به ډېره مرسته وکړي که دغه سرمایه او دغه بشري قوه او دغه زموږ په تېره بیا زموږ متخصصین چې هلته دي، که هغه تجار دي، که متخصصین دي، کسبکاران دي، که دا دلته را انتقال شي، نو په رښتینې توګه به افغانستان ته ډېره ګټه وکړي. خو زه پکې شک لرم چې آیا پاکستان هم نه غواړي چې خپل اقتصاد ته دفتن ضربه ورکړي د دوی پانګې او ډېره مننه چې ډېر ضرور دي هغوی دلته راولېږي. بله قدرمنو اورېدونکو، یوه لنډه دمه اخلو، بېرته راګرځو. ودیت الودان کور د مسلمان ګران افغانستان، د افغانستان ملي رادیو، د ملت رسا حق. سلور دیرش، سی و چار، سلور دیرش، سلور دیرش خبرونه، برنامه سی و چهار، گفتگو با شنونده ها و مقامات در سی و چهار ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسولینو سره خبرې اترې در برنامه سی و چهار، سلور دیرش خبرونه. په سلور دیرش خبرونه کې رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، برنامه رادیو صدای مردم. ستاسو ورځنی ستونزو ته رسیدنه او د حل لارې لټون کې خبرونه، رسیدگی با مشکلات شما در برنامه رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ. ملی رادیو د بلوسونو د زړونو رادیو. د افغانستان د ملي رادیو درنو اوریدونکو، تاسو زموږ غږ په 105.2 FM له ملي رادیو څخه اورئ. د بحث او شنې خبرونه د وروستیو شیبو ته هم را رسیدونکو. په خبرونه کې را سره د سیاسي چارو شنونکي محمد شفیق حقپال میلمه دی. حقپال صاحب، تاسو وړاندې په خبرو کې وویل چې پاکستان حکومت نه غواړي چې هغه افغان کډوال راوشړي یا راولېږدوي چې په پاکستان کې یې زیاته پانګونه کړې ده. یعنې تاسو د پاکستان د موقت حکومت د مشر څرګندونې ردوئ، ځکه هغوی په خپلو خبرو کې وایي چې موږ هیڅ افغان کډوال نه پرېږدو په پاکستان کې. نو پاکستان متاسفانه دولت یې تل د افغانستان په بند کې لویدو ملکو سره دوګونی سیاست تړي دي. یوازې معقوله هم ده چې هر هېواد به خپلو ګټو ته ګوري، د خپلو ګټو مطابق به یو عمل کوي. نو پاکستان متاسفانه ډېر شدید نه و له شروع نه تر اوسه پورې. هغه البته سیاست مداران یې ولس یې نه کوي، ولس یې موږ سره مهاجرو سره افغانانو سره ډېرې مرستې کوي، او احترام لرو افغان ماجر تل ځای ورکړې، ونو څه ډېر ښه عکس العمل موږ سره کړی دی. نو کور نه ده، خو ولې حکومت یې تل دوه ګونی سیاست چلولی، چلن دی کړی، سیاسي چلن یې کړی. نو زه فکر نه کوم چې دولت په دې اړوند رښتینی دی. بله حق پار سیب، د خبرونې وروستۍ شیبې د خبرونه برانغاړو کراشو. اوس د افغانستان اسلامي امارات ته له کومې ورځې چې د افغان کډوالو بهیر پیل شوی دی او افغانستان ته راځي، په دغه موده کې د اسلامي امارات هلې ځلې څه ډول ارزیابي کوئ؟ الحمدلله شکر باس، پخلې ډېرې مودې داسې یو حالت راغلی چې موږ له جګړو بېغمه یو. زموږ د هېواد په هېڅ سیمه کې جنګ نشته، له بې امنۍ آسوده شوي یو. ستونزې مو تر ډېره حده یوازې په
څو برخو کې ستونزې لري، د کاري برخې، د تعلیم او تحصیل برخې، نور ستونزې اکثر حل شوي دي. نو اسلامي امارات هم په دې اړوند ښه پروګرامونه نیولي دي، ښه برنامې نیولي دي. یوازې چې دغه د جلال آباد او د سپین بولدک په برخو کې د دوی اقدامات ګورو په دې کم امکاناتو سره، خو رقم سره سونه کې انعکاس کېږي. ډېر ښه خدمات د مهاجرینو لپاره شوي دي، د دوی مطرح د دوی د اقتصادي برنامو لپاره پروګرامونه ښه تطبیق شوي. زه خو یې تاییدوم او غواړم چې دا پروګرامونه نو یو دا وشي چې له پاکستاني دولت سره باید په دې اړه ښه تفاهم، ډیپلوماتیک روابط ونیول شي، دوی سره وغږول شي. دغه پروسه باید ډېره منظمه شي، پاکستاني لوري باندې باید فشار واچول شي چې افغان مهاجر په ډېره ښه توګه دلته رانقل شي، له ټولو ډیپلوماتیکو چارو نه استفاده وشي، او په دې باندې ډیپلوماتیک فشار او نړیوال فشار واچول شي تر څو پاکستان ته ښه توګه دغه مهاجر افغانستان ته رانقل شي. په پاتې برخو کې تر کومه چې لیدل کېږي، ما خو په تېر تاریخ کې افغانستان کې تر اوسه داسې حاکمیت نه و لیدلی چې دغه رقم په منظم ډول نه یوازې د مهاجرینو په برخو کې بلکې په ډېرو نورو برخو کې هڅه او کار وکړي. بله، حقپال سي ورسته پښتنه نور باید څه وشي تر څو د افغان کډوالو ټول ستونزې حل شي؟ پرته له شکه چې دې څه باید وشي، دته باید دوی ته اوږدمهاله پلانونه جوړ شي، برنامې او ستراتیژیک برنامې ورته جوړ شي، نه یوازې مهاجرو ته بلکې ټول افغانانو ته. ځکه اوس هم افغانان د بېکارۍ نه کړېږي، تر یو حده پورې څو وارې داسې وویل شو چې ځینې افغانان د دوی بهرنیو هېوادو ته، عربي هېوادونو، خلیجي هېوادونو ته هلته به کار کوي، دلته هم زهکتار زمینی ورته مساعدېږي. موږ اقتصادي امکانات ډېر زیات لرو، یو لغونه د ټاپي پروژه ده، بل لغونه دا د مسو د عینکو د کان ده، موږ د اوسپنې استخراج ده په حاجیګه کې، دغه رقله مرکزي آسیا سره نږدې روابط دي، د ریلګاډي مسله ده، د خوشپېپي کانال ده، زموږ د نورو شاړو ځمکه آبادول دي چې د دې لپاره باید منظم پلانونه اسلامي امارات ونیسي. نه یوازې موږ راستنېدونکي مهاجر بلکې دلته افغانستان کې هم ډېر خلک لا اوس وزګاره دي چې دوی باید په کار ولېږي، چې دوی لپاره باید لنډمهاله، منځمهاله، اوږدمهاله پلانونه جوړ شي د مهاجرو د راتګ لپاره. په دې برخو کې نه یوازې یوه کمیټه بلکې د مهاجرینو وزارت کار وشي تر څو مهاجرین په منظم او ښه توګه رانقل شي، او دلته له دوی نه مؤثره او ګټوره استفاده هم د ملت لپاره وشي، هم د دوی لپاره سهولتونه مساعد شي. زخت زیات مننه قدر من حقپال سیب چې په خبرونه کې مراسم برخه واخیسته. مننه تاسو نه، مننه ټول هیوادوالونه، مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم سلام، خدای پامه. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو، د بحث او شنې خبرونه هم دومره واچ درته وړاندې شو، تر بیا چې تاسو په درنه حضور کې راځم، په لوی وبخون کې خدای مو سپارم، خو وخت او خیچاره.